دی عمر رضی اللہ تعالی عنہ د اسلام راوړلو واقعم ډیر عجیبه ده. یو ځل نبی علیہ الصلات والسلام چې کله ډیر تنگ راغی د کافرو د تکلیفونو نه، نو الله تعالی سوچات کړو، اے اللهم ایید الاسلام باحد العمرین، الله دا اسلام مضبوط کا پیو د دو عمرین سره. الله په دو عمرین کې یو مسلمان کچی اسلام پہ مضبوط شي، ځکه دا په مکه مکرمه کې دو زورور سړی وو، یو عمر ابن هشام چې هغه ته مونږ او تاسو ابو جهل وایو، عمر ابن هشام، او دویم عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ. اللہ پا دی دو عمرینو کی یو عمر مسلمان کچی اسلام پی مضبوط شی، زکر دا دوار دیر زور ور دی او مونگتا تی دیر زیاد تکلیف دی. دا دعا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ببار بار غختلا. نو مکی مکرمی مشرکین راٹول شو دار الندوی تا، دا دوی دا جرگو چی کمزائی ہو، پاگے کی دا مشورہ کی دا چې د دې پیغمبر سره آخر څه وکړو، زره به مونږ څنګه خلاصیږو، دا مشوره پکې کېدله. په دې کې ابو جهل هم ناست دی او دا عمر رضی الله تعالی عنہ پکې هم ناست دی. دا عمر رضی الله تعالی عنہ فاسد او دا توره راوست یو کړس یو لورکو مړوي څه مسله خو رخ کړي د دې پیغمبر نه، یو تن دی ټولې په لړزان کړي زم چې وسیله سر راوړم چې دا خبره واره کړم چې کیسه له خلاصه کړم. ابو جهل ورته وی عمرا کو دا کار دی وکنو سلو خان در لپ انعام کی دی، سو خانو سلو خان در لپ انعام کی دی کو دا کار دی وکو، ویری یقینی وی آو وی وسی تماشا کو چې سر لپخ پو کې ورتا وکم. ادار الندوین په سخت غصه کې روت را روان دی په نبی علیہ الصلوۃ والسلام پسې، دا غی په مرگ پسې را روان دی. پلار کې ولیو صحابی مخې لورغه سعد رضی الله تعالی عنہ، اے عمر خیر خودے ولی ډیر وار خطا روانی په غصه کې چرته روانی؟ د نبی علیہ الصلات والسلام دا نوم مبارک ډیر په بدو الفاظو واغستو، ویزم پاغه پسی چې دا سر تینا کلم کم چې دا خلق تینا وزگار کم. سعد رضی اللہ عنہ ته ویلو، اے عمر دا نشی کولے، دا نشی کولے تو ولی نشم کولے، بس نشی کولے هغه ته نزدې کېدم نشینو. ویخا گوئی چھ تم صحابی شوی داغ ملگر شوی کو، تم بی دین شوی خپل دا پلار نک دین دی پریخ داغ ملگر شوی کو. سعد رضی اللہ تعالیٰ تو فرمائل، وی او زم داغ ملگر ما تا دی زین تا زمان قدم ام نشالا ولی پاغ پسی. عمر رضی اللہ تعالیٰ پی تور راویستا، وی چونم بیس تا کار تمام کم نورستو با پاغ پسی زم چھ دی پی تور وارا ولا. سعد رضی اللہ تعالیٰ ہم توری تلاس کو قریب دا وچ په یو بل گزارونه کړې وي، خو د سعد رضی الله تعالی عنہ د خلینې یو خبر وته، وی عمر مو زما محبوب صلی الله علیه وسلم پرې د خپل کور فکر دی وکا، پیغوري ورکو د خپل کور فکر دی وکا، ستا غوخه غخور خودی مسلمان شوی دی، ته چې د کمی هستې د مرګ د پاره رواني پاغي باندې ستا خور ایمان راوړې دی. ادا دې را تسوی ویو کنه، وی عمر او داغه کورته اسلام راغله ده، زما جوړم به خود دې خپل خور نصر کلم کم. په سخت غصه باندې روان دي د خور کور لورغه، او چې ورغه ورته د کور کړه ورده ای طرف کله کو چې ورکله کو د ور سره غو کی خود. نو اغی له داغي استاد راغله وو او قران ورته خود. عمر زه خور چې کم ده وخه چې کم ده، یو صحابي ده استاد دې اگر راغله دوی ته قران خای د چې د قرآن آوازونه واورېد، او دا خبره خو رښتیا ده، هغه خو یقیني مسلمانان شوي دي. د تورې دا موټی چې دی په دې باندې راکېښودل په دې دروازه یې ورکولو کا، خور یې پوه شو چې رور مې راغې، پوه شو راباندې نظر یې هغه استاد چې و هغه ته وي ته کوټې ته لاړ شه ته پټ شه. هغه هم وویرېد چې عمر راغې، نو هغه ډایرکټ کوټې ته ننوته او د کټ ته لاندې پټ شو. وی ته میلمه یې او زه یې خور یم او دی وخی دی کو زموږ سره عرصه وکړو، خو ته پردی سړی ته پټ شه. هغه یې تی پټ کو او دا خور یې راله ورې ورته کولاو کو، چې ورې کولاو کو د به دې وخي باندې ورمنډه کړه، د مرۍ نه یې ونیو او د تورې په دې مټی پې راکېښودل. تا اسلام راوړی دی
چې کله په هغه گزارونه شروع کړو نو دا خوري منز لراله دا خاون او ضروري خلاصول چې د دوی په منز کې خلاصونو کې چې کله خلاصونی کو د عمر رضی الله تعالی چې سپېړه واړه ولا او په دومره زور سره د خور دی مخ لرا واچولا چې دا غي دی مخ نه دی وینو داري شروع کړ عمر رضی الله الله ډیر لوی طاقت ورکړو ډیر زور ور طاقت چې سپېړه تاو کړو د خور دا مخ پیو نو د خور دا مخ د ګوتو سره وښلیدو او دی وینو داري واله او د عمر رضی الله تعالی په مخ باندې دا داري ولګی دی او په دې کپړو دا داري ولګی دی چې خورې دی وینو ته وکتل په جړا شوه وی عمره یو خبره واوره زما که ته عمر ابن خطاب د خطاب زوی نو زه د خطاب لور یم ګورې زه دیم خور یم زه هم بل څوک نه یم ته که ځان ته زورور وای چې زه د خطاب زوی ما نو زه د خطاب لور یم زه هم ستانه کمه نه یم هسې ځان مه ستړی کوه که بدن مې وي ټوکړي ټوکړي کې نو د اسلام نه واپس کېږم نه زه هم د خطاب لور یم هسې ځان مه ستړی کوه عمر رضی الله تعالی عنہ چې خور ته وکتل جړا ته وکتل وینو ته وکتل ترسی راغی ترسی په زړه کې راغی وی ښځه دا پرېږده وه خو چې دا کم کتاب تاسو لوستو دا مال لږ راکئ دا لږ مال راکئ خور یې ورته وی نه شم درکولی وی ولې وی ته پلیتی ته کافر یې قرآن پاک کتاب دی دا مونږ کافر له په لاس کې نه ورکو دې ته ته لاس نه شي لګولی عمر رضی الله تعالی عنہ لږ خو یې راته ووایئ که نه لږ خو یې راته ووایئ که نه او دن نه چې استاد خبرې واورېدې چې د عمر آواز خو بدل شو خبرې خو یې بدل شوې هغه ډایرکټ د کوټې نه راووت د کوټې نه راووت او قرآن یې کولاو کو وی عمره واوره عمره واوره او لومبی دا آیت چې څنګه راواړو نو دا آیت راواخېدو انی انا الله فاعبدنی و اقیم الصلاة لذکری ډایرکټ د آیتو زه الله یما زما بندگی وکای او مون زما د یاد د پاره وکای د آیت چې وورید عمر رضی الله تعالی عنہ عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایل وی خوری زه غسل کومه د قرآن مال لک په لاس کې راکړه زه یې لږ ښکل کمه او په کومې خستۍ چې تا ایمان راوړی دی ما غله بوزی زه په ایمان راوړم عمر رضی الله تعالی عنہ غسل وکړو قرآن یې ښکل کړو او خور ته ویما نبی علیه السلام له بوزه چې زه ایمان راوړم اوس دلته نبی علیه الصلات وسلام په دار ارقم کې د خپلو صحابو سره ناست دی ځکه په مکه کې دا خبره خوره شوه وی عمر توره اغوستې ده او د نبی علیه السلام په مرګ پسې وتی دی ټوله مکه کې خبره خوره شوه که نه عمر توره اغوستې ده او نن یې دا قسم کړی دی په لات او په منات او په عزا باندې چې نن به د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم سر قلم کوم په دې پسې وتی دی نبی علیه السلام په دار ارقم کې د صحابه سره ناست دی تمام صحابه پریشان دي چې دی راشي نو مونږ به څه کوو ځکه د جهاد حکم خو لا راغلی نه دی وجل یې خوشونه نو دی خو به زمونږ محبوب ته نقصان ورسې مونږ به څه وکړو په دې کې عمر رضی الله تعالی عنہ روان دی او سیده ورغی په دار ارقم باندې وردن نه شو نبی علیه السلام د خپلو صحابه سره ناست و چې دی وردن نه شو صحابه کرامو د تورو نه کړس وستو ټولې تورې راویستې چې زه عمر خو راورسید که نه نبی علیه السلام ما ته پرېږده وی ما ته یو تن به نه خوځئ د خپل ځای نه نبی علیه السلام ډېر زیات بادر وخه صحابه کرام فرمایي وی مونږ په ټولو کې زیات بهادر چې و هغه نبی علیه الصلات وسلام یو ورځ یې مدینه منوره کې د شپې او د دماکې غونته آواز وشو لوی درز وختو د شپې تمام خلق د کورونو نه غلی غلی رو وت چې څه چل دی صحابه کرام فرمایي چې مونږ رڼاګانې لګولې او مونږ سوره معلومات کولو نبی علیه الصلات وسلام په شاتوره اس باندې بغیر د اس نه راغی زمونږ په خوا کې ودرېدو د اس نه ښکته راکو شو ویده شی ویده شی ما د مدینې منورې نه ګیر چاپېره چکر ولګو اس نشته مونږ چې د کورونو نه راوتو نبی علیه السلام شاتوره اس ته ختلی و بغیر د زین نه بربنډ اس ته ختلی و او مدینه منورې پې بیا ګیر چاپېره کتلې وه وی چې اوده شیس نشته ما معلومات وکړو دومره نبی علیه السلام بهادر و نو نبی علیه السلام فرمایل ویړک په نه وښی ما ته یې راپرېږدی زه پوه شه او دی پوه شه نبی علیه السلام سیده ورغی
او د عمر رضی الله تعالی خو د دې گریوان نه ونیو. وی عمر وای په کوم غرض راغلی، وای په کوم غرض راغلی؟ عمر رضی الله تعالی خو یو ځلی فرمایل، وی قسم په الله چې نبی علیہ السلام زما دې گریوان ته لاس کو کنه او زه یې داسې وړه کولم چې عمر په کوم غرض راغلی. وی قسم په الله د سر د ویښتو نه واله تر خپو پورې رانه خولې وتې وي، چې صرف زما د ګریوان ته یې لاس را واچو، زما دا بدن د خولو لون شړپ شو، هر ویښته مې نیغ نیغ ودرېدو. دومره د نبی علیه السلام روب و. عمر رضی الله تعالی ته وفرمایل، وی د الله محبوبه کلمه راته وایه، د الله محبوبه کلمه راته وایه. چې عمر دا خبر وکړه، وی ما ته کلمه وایه، دلته صحابه اکرامو د نرای تکبیر اوازونه شروع کړو، صحابه اکرامو چیغې شروع کړې، الله عمر مسلمان شو، عمر مسلمان شو. دا توقع امید د چاو خو دلته خو نبی علیه السلام دعا غوښتې وه کنه، الله اسلام مضبوط کی په یو د دوو عمرینو نه. ښه چې عمر رضی الله تعالی ایمان راوړو، نو نبی علیه الصلاة والسلام ته یې وفرمایل، وی د الله پیغمبره، دا کوم دین چې تا مونږ ته راوړی، دا کوم قرآن چې تا مونږ ته راوړی، دا یقیني حق دی؟ نبی علیه السلام یې قسم په الله چې دا رښتینی دین دی. وی بیا پټ په دې کوټه کې ولې ناسیه؟ عمر زما ته وفرمایل، بیا پټ ولې ناسیه؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایل، وی ما ته د الله حکم لا نه دی شوی، زه ښکاره تبلیغ نه شم کولی، ما ته د الله اجازت نه دی شوی. عمر رضی الله تعالی عنہ تورې لکړس ورکو، وی عمر خو لاړو، دی خو به اوس اعلان کوي. عمر پټ تبلیغ نه شي کولی، عمر پټ په کوټه کې نه شي کوی ناستی، زه خو لاړم، ما خو د خپل ایمان اعلان وکړو. او لاړ مکې مکرمې ته ودرېدو، وی اے خلکو واورئ واورئ، عمر ابن خطاب د نن نه بعد مسلمان دی، او کو په چا کې طاقت وي نو وړ راوړاندې دي. هلته کې ابوجهل او ملګري ناست دي چې عمر رضی الله تعالی د نبی علیہ السلام سر راوړي مونږ له، او دلته عمر په مکه کې اعلان وکړو د بیت الله شریف سره خوا ته، وی زه مسلمان شیم او د نبی علیہ السلام خلاف چې څوک را مخکې شي. دا د الله رحم دی، رحم دا. عمر چې کله ایمان راوړو، اسلام راوړو، هغه تکبر، هغه غرور بیا هغه نه و، هغه نه و، بیا عاجزي وه. ما درته وسوي، حسن رضی الله تعالی عنه فرمای، وی د اختر ورځ و، د اختر ورځ وه، او عمر رضی الله تعالی عنه د کوره ووتو، وی په کپړو کې ټاکې لګېدلې وې. وی قسم په الله چې ما شمارلې، د عمر په کپړو کې دولس ټانکې لګېدلې وې. ځای په ځای کمیش لیدلې وه، هغې ته به ټوکې ګنډلې وه، دولس ځای کمیس ته ټانکې لګولې وې. بیا د عمر رضی الله تعالی عنه سادګي وخه، دا ولی دا یره راله، دا الله نه یره راله. بیا دا عمر رضی الله تعالی عنه په جماعت کې ناستې، داسې ځان له ناستې فکر یې کو کو، چې په جړا شو، دا اوښکې په دې ږیره را روانه شوې، دا اوښکې په دې ږیره به دي. صحابه کرامو ته راټول شو، امیر المؤمنین ولې څه چلو شو، ولې جاړې؟ وی جاړم په دې باندې چې زه د مسلمانانو بادشاه یم، او د قیامت ورځ به وي، او الله تبارک وتعالی به د عمر د دې ګریوانه ونیسي، او تپوس به دي کوي چې عمره، د فرات په غاړه باندې یو سپی د تګې نه مړ شوی وو، بادشاهي ستا وه. د فرات په غاړه باندې سپی د تګې نه مړ کېده، او بادشاهي ستا وه، تا هغه ته اوبه ولې نه وي رسولې؟ زه به الله له څه جواب ورکوم؟ زه به الله ته څه وایم؟ زه به ځان څنګه خلاصومه؟ دا عمرو بیا